علامه علامة مقدسی رحمه الله په خپل کتاب کتاب التوابین کې واقعا نقل کړی دا حضرت موسی علیه الصلاة والسلام په زمانه کې یو کس و چې ډیر سرکش او نافرمان و. خلق د ده د ورانی نه ډیر تنگ شو. آخر خلقو دی د خپل کلي نه وویست. کله چې دی د کلي نه ووته نو د ښار دروازې سره نږدې په یو شاړ ځای کې دی وفات شو. وقت یې برابر شو او د الله رب کریم امر او حکم وشو د نه روح دغه ځای کې پرواز دا وکړو. الله تبارک و تعالی حضرت موسی علیه الصلاة والسلام ته وحی وکړه ان وليا من اوليائي حضره الموت فاحضره وغسله وصل عليه وقل لمن كسر عصيانه يحضر جنازته لاغفر لهم. الله رب كريم تو فرمائل اي موسى عليه الصلاه والسلام زماد اولياؤنا يولي وفات شويدي تورشا غسل ورتورك او جنازم بيوكا او په خلقو کې اعلان وکا چې د کم سړی ګناهونه زیات وي هغه دې د دې ولی په جنازه کې شریک شي چې د په برکت سره به د هغې ګناهونه هم زه معاف کم او ختم به کم. حضرت موسی علیه الصلاة والسلام په خلقو کې اعلان وکړو ډیر زیات خلق دا جمع شو ځکه هر سړی غوښتل چې زما ګناهونه معاف شي. کله چې خلق هلته ورلو اوی قتل نو دغه مړی افی جان دی چې دا خو هغه فاسق دی چې د ډېرو ګناهونو په وجه باندې مونږ د خپل کلي نه ویستی او راشړلی مو. حضرت موسی علیه الصلاة والسلام ډیر زیات حیران پاتې شو. الله تبارک و تعالی ورته وحی وکړه چې موسی علیه الصلاة والسلام ستا قوم خبر صحیح ده دا هغه کس دی خو چې کله د ده د مرګ وخت د نږدې شو د ښي طرف ته وکتل ګس طرف ته وکتل نو په دې دشته کې خپل څه دوست یا خپلوان په نظر رانغې ویني او خپل ځان یې په ذلت کې ولیده. اسمان دې سر اوچت کړه او دا دعا یې وغوښتله الهي عبد من عبادک غریب فی بلادک لو علمت ان عذابی یزید فی ملکک وعفوک عنی ینقص من ملکک. دعای اغختلا لما سألتک المغفرة ویر ای الہ العالمین دستا بندگارنا یو بندیما ستا پا کائناتو کی مسافریم خلقو د کلی نه راشړلې ما ای الله که چرته ماته په عذاب راکولو سره ستا بادشاهي مضبوطی دی او زما په معاف کولو سره ستا بادشاهۍ کې کمزوري راتلې نو ما به هیڅکله ستا نه د مغفرت او د بخشش او د بخښنې سوال نه وی کړی خو یا الله زما د فارستان علاوه بل ځای د فنا او د امید نشته دی او ما اوریدلی دی چې ته بخښونکی مهربانه ذات یې نو ربه ما ګناهونه معاف کړي او ما باندې خپل کرم او رحم را باندې وکړي. نو الله تبارک و تعالی حضرت موسی علیه الصلاة والسلام ته وفرمایل یا موسی أفكان يحسن بي أن أرد أن أرده. أي موسى عليه الصلاة والسلام أيا ما سردا مناسب چما دي مسافر سوال دارت کړي حالان کې دي مسافر زما د وړاندې عاجزي ښکارا کړل توبه یو ویستلا او ما ته زما د رحمت واسطه راکړه. الله تبارک و تعالی فرمائی وعزتی لو سألنی فی المذنبین من اهل الارض جميعا لوهبتهم له
زما د پخپل عزت قسم وي کچرتا ته د مانه ټولی دنیا د ګناګارانو متعلق د بخنې سوال کړی وی نو زما د پخپل جلال او عظمت قسم وي ما به د ده د عاجزۍ د وجې نه د ټولې دنیا ګناګارانو ته بخشش بخنه او مغفرت دا کړی وی ټول به ما معاف کړي وی بخنه به مې ورته کړی وی ما عزتمند د داسې رب دی الله تبارک و تعالی حقیقي مجرم ته داسې عفو کوي داسې مقام ورته به ورکوي فتوبې سره منګو تاسو